پر دې لارو او دیوالونو د تاریخ خورا لوی درسونه خوندي دي. د پلازمینې تونس د مدینه سیمې دا تنګي کوڅې ټیک لکه د کابل زوړ ښار چې د انګریزي ښکېلاکګرو غوږونه پکې د افغان غازیانو له نارو کراره نه وو، دا ځای هم د فرانسوي ښکېلاک پر خلاف د منطق او مبارزې یو سنګر جوړ وو. همدلته د نړۍ په دې لرغوني پوهنیز مرکز جامع الزیتونه کې چې د اسلامي نړۍ یو له لومړنیو پوهنتونونو بللی شي، فرانسویانو پر لپسې هڅه وکړه چې دا تاریخي پوهنتون له معنوي پلوه کمزوری او راټیټ کړي. د جامع الزیتونه د جومات په توګه بنسټ په 1924 زیږدیز کال کې د اموي واکمنۍ یوه سرلښکر او د هغه مهال د مصر والي عبیدالله بن الحبحاب کیښود. خو جامع الزیتون یوازې د مسلمانانو د عبادت او لیدنو کتنو ځای پاتې نه شو، ورو ورو په یوه غښتلي علمي مرکز واوښت. تر څو پیړیو دې ځای د یو پیاوړي پوهنیز کور حیثیت وساته. یو مهال پکې ادبیات، دینی ښوونې، فلسفه، طب، نجوم او د ریاضیاتو زده کړې کېدې. زه په یوه توده ورځ د ماسپښین د لمانځه پر مهال پر دغه جومات برابر شوم. للمونز وروسته امام دلته مختدیانو ته چې ډیر یې د مدینه یا تونس زاړه ښار اوسیدونکي دي دینی لارښوونې ور اوروي. خلک هم په خورا غور غوږ څکې دي. دی وایي که د دې دنیا ژوند مو منظم او سیال نه و، د آخرت لپاره په ناجوړه ژوند تیاری نه شئ کولی، او دا چې زده کړه او پوهاوی په هر پیچومي کې د تګ وسیله ده. او دا سړی چې دلته یې زده کړې کړي وایي د حنفي او ملکي دواړو مذهبونو مفتیان دلته شته. دوی ګډ کار کوي. دلته هیڅ مذهبي ترینګلتیا او تاویل ماویل نشته. ټول د یوه دین لپاره کار کوي او د علماو ترمنځ ډیره مینه او درناوی شته. په جامع الزیتون کې چې دغه څو ساعتونه لمونځ مو دلته وکړ، له بېلابېلو خلکو سره مو ولیدل. څه چې د خوند ټکی دی هغه دا و چې د بېلابېلو مذهبونو خلک، حنفیان، مالکیان، د امام شافعي د مذهب خلک، دغه ټول دلته په دې یوه جومات کې لمونځ کوي، په دې یوه جومات کې راټولیږي، د خدای تعالی عبادت او بندګۍ ته تندېږ دي. او په دوی کې اختلاف د دوی وینا ده چې نه تر سترګو کېږي، او څه چې لیدل کېده هم همداسې وو. چا رفولیدیان کول، چا نه کول، چا په زوره امین وایه، چا نه وایه. لکه زما په څېر د ټولو اسلامي مذهبو پیرو هم دلته کولی شي چې لمونځ وکړي او راشي، کینی له خلکو سره. د خلکو نظر پراخه ده، د خلکو مطالعه پراخه ده. دغه د دې ځای یو تر ټولو خوندور نظر دی. او دریغه که موږ هم د جګړو د سنگرونو پر ځای د علم او پوهې داول مرکزونه درلودی، څومره به ښه وه.